السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خو کتن کو استاد قربا گل رحمانیم په پروگرام استاد پختنو کې یو ځل بیا تاسو ته هر کلی ویم د سفر په میاشت کې نه هوسد دی د ګونګي مارغو په आवाज کې سپیرواله دی او نن کارغو आवाज کو ملمانه برازي که زما خیسترګه اور پیګینو ملمانه برازي که ګسترګه می اور پیګینو د غم خبر برازي دغه سي زنانه کچرته سرګ منځي اګمنستی ولويږي نو دا مو چې د خوشخبری علامت دي او که د شپې بګوي چغي والي نو غم زکه وشو د دې خبرو په اسلام کې صحیح حیثیت دي آیا دا خبرې په اسلام کې شته نشتا په سفر کې نه حسد شته یا نشتا نو منګه بیا وزل فضیلت شیخ احمد ابو حماد صاحب ته دعوت ورکړلې هغه زموږ سره په سټوډیو کې موجود دي نو راځي چې د هغوی نه د دې باره کې تپوسونه وکړو او پروګرام شروع کړو شیخ صاحب خیر علی ستنی مشه خیر اوسه الله دې عزت مند شیخ صاحب ډیر مننه یو زل بیا تاسو خپل وخت ته راکو شیخ صاحب د سفر میاشتا د نوم وری ورکړی شوی دی په دې باندې لګه رڼا واچوي الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله محمد وعلی آله وصحبه ومن والاه اما بعد سفر میاشتې ته ولې سفر میاشت ویلی کیږي په دې کې اهل علم ځینې وجوهات بیان کړي دي نو دا غو جوهات نه یو وجه دا بیان کړی دا لکه په لسان العرب کې دا خبره غی نقل کړی دا وی چې سفر ته ذکر دی سفر میاش ویلا چې په دې میاش کې به د مکی خلک د مکی نه وطن مکی به خالی پاتې کېده دا کورونه به خالی پاتې کېده کورونه هلته به څوک نه ونو په دې وجه مطلب چیرته تجارتونه به کول کاروبار به کول نو مکه کې به څوک نه ونو په دې وجه دې میاش ته به وی چې دا سفر ویلې دویم دا چې مثلا په دې میاشت کې به خلکو دې خلکو خاص کر دی عربو جنگونه به کول یو قبیله به چې په بل باندې حمله کوله او هغه هغوی به چې دی د هغې نه به هر څه سامان به چې دی واخېستو د هغې هغه چې کوم د جنگ سامان و یا نور څه به یې ورسره ولیده نو بالکل خالي به یې پرېښوده نو په دې وجه چې دی هغې ته هغې چې دی دې میاشت ته به د سفر میاشت ویلې کېده ځکه چې په چا به یې حمله وکړه هغې سره به هېڅ پرېنښوده نو دا ځینې وجوهات چې دی علما بیان کړي دي چې دې میاشت ته په دې وجه باندې سفر ویلې شي او یو زما خلې دام روایت دی چې د محرم میاشت به کله تېره شوه جنګونه خو به په هغې کې بند و نو دا خلک به بیا ووته او دا کورونه به خالي شو جنګونه منګونه د بالکل نو دلته دا خوږو کتونکو ته به زه دا ویم چې دا ډېره د افسوس خبره ده وګوره مشرکینو هم د دې میاشتو عزت ساتلی دی او خیال به یې کوو په دې کې به جنګونه نه کول خو نن سبا زموږ د مسلمانانو خپل منځي جنګونه خاص کر اډو سره په دې کې خیال نه کوي چېره دا د حرمت میاشت ده په دې کې جنګ بندي کول پکار دي په دې کې صلح کول پکار دي په دې کې راضینامه کول پکار دي او د دې نه علاوه که یو کس تا ته زیاته خبره وکړي او ته په جواب کې هغه ته دا خبره وکړي واپس کنځل وکړي ویل وکړي وال وکړي چې یاره دا د حرمت میاشت ده نو په دې کې زه تا ته ځکه جواب نه درکوم چې د حرمت میاشت ده نو څومره اصلاح به راشي شیخ صاحب مخکې ځو خپل پروګرام جاري ساتو د سفر په میاشت کې نهوست دی او دا موږ به هم اورېده د ډېر پخوانه نه څومره چې زموږ یاد شي او دا خبره موږ هم اورېدل وه چې په خوانه به د خلکو د سفر په اخیره کې ډانګي راوغست او ګټونه مټونه به صفا کول وهل به چې دا پیریان راغلی و دی چې کوم څه خوراک کو باقاعده یو تصور چې په دې کې راشن زر ختميږي په دې کې سر پیریان خوراک کوي نو د دې خبرې صحیح حیثیت دی دا هغه عادت دی چې کوم عادت د جاهلیت د دور نه پاتې شي دی اوس پورې د نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې داسې خلک شته دي چې یاره عقیده لري او دا د هغه جاهلیت د وخت عقیده ده چې دې میاشتې پورې به هغوی چې دی نو حسد نیول او دا به یې خیال کوو چې یاره دا منحوسه میاشت ده صحیح او حالان کې دا چې دی ډېره لویه عظیمه ګناه ده نبی صلی الله علیه وسلم چې دی منع کړي وو چې داسې عقیده به ته نه ساتي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا عدوه ولا طیره ولا هامه ولا سفر صحیح یعنی د سفر په میاشت کې هیڅ قسم ته نحوست نشته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا هغه د جاهلیت دور هغه آثار اوسه پوری په د نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې پاتې دي په دې کې یعنی شریعت کې د دې هیڅ قسم ته حیثیت نشته نبی صلی الله علیه وسلم موږ د دې نه منع کړی چې داسې عقیده به تاسو نه ساتي صحیح ده یعنی په میاشت کې یا په ځای کې داسې نحوست الله تعالی نه پیدا کړی نه یعنی دا زموږ عمل دی عمل کچیرته تا دا وخت په خپل عمل باندې هغه معمر کړو استاد وخت چې دی قیمتي شو خو لیکن کچرته تا بد عمل وکړو یقینا استاد عمل چې دی منحوس دی زمانه کې زمانه ما هغه یو زمانه ده په زمانه کې چې هیڅ قسم ته نحوست نه دی پروت زمون په اعمالو کې یعنی کچرته ښه عمل وکړو خو الله رب العزت چې دی هغه عمل چې دی ډیر قدر لري او کچرته بد عمل دی وکړو نو دا عمل ستا چې دی منحوس دی بد عمل
یعنی او هغه د قران مجید آیات کنه کې ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. بالکل بالکل صحیح ده. شیخ صاحب په دې میاش کې دام ډیره زیاته مشهوره ده چې په دې کې ودونه څوک نه کوي، نو داسې څه واقعیا شته د سلفو نه ثابته ده چې هغه هم داسې ودونه نه دي کړ په دې میاش کې؟ باقید یو نحوست گنی دا چی دا واده شو دا با اوس کامیاب نی؟ یعنی قسم قسم خلق عقیدی داری پا دی وقت کسو، یعنی حیران بشی بعضی داسی مشته دی چی را پا دی وقت که دکانداران یعنی چی تا ورشی آقی نوی گاک ننیسی پا دی میاش که یرا وی دا منحوس میاش دا سوک چی دی کارو بارو ننکی قسم قسم سوک چی دی ودون ننکی سوک چی دی وی یرا پا دی میاش که با کجده نکی حالان کی داش دې په اسلام کې صحیح حیثیت نه لري. او نبی صلی الله علیه وسلم چې دې په دې میاش کې خپل خدیجه رضی الله عنها سره چې نکاح کړی و هغه در سفر په میاش کې کړی و، همدغه رنګ فاطمه رضی الله عنها نکاح هغه چې دې په همدې سفر میاش کې شوی ده د علي رضی الله عنه سره. نو په شریعت کې د دې هیڅ قسم ته حیثیت نشته دی چې یاره مونږ دا ووایو یاره په دې میاش کې چې دی واده کول نه دي په کار، په دې میاش کې چې دی دا واده کول چې دی حرام دی یا چې دی دا میاش منحوسه ده، ډېره زیاته عظیمه ګناه ده. یعنې د دې نه نوره ښه خبره یو عظیمه نکاح پکې شوی ده، نبی صلی الله علیه وسلم لور چې کومه د هغې نکاح پکې شوې ده. بلکل، یعنې که چېرته مونږ دا عقیده وساتو او په دې کې ودونه نه کوو، په دې کې کاروبار نه کوو، دا یعنی الله ته چې دی دا عمل ډیر ناپسندیده عمل دی. حتی چې دا یعنی داسې ګناه نه ده چې وړه ګناه یې، دا ډیره یو عظیمه ګناه ده. ګوره الله رب العزت داسې فرمایي، الله فرمایي په حدیث قدسی کې، الله رب العزت فرمایي چې یؤذین ابن آدم، یؤذین ابن آدم، الله رب العزت فرمایي چې ماته بنده چې دی ما تکلیف رسوي. یا رب العالمین څنګه تاته تکلیف رسوي؟ الله رب العزت فرمایي چې یسب الدهر وانا الدهر، دا چې دی زمانې ته کنزل کوي او زمانه زه یم، الله فرمایي یعنی اقلب الليل والنهار، زه چې دا ورځ اړوم را اړوم، دا وخت چې دی اړوم را اړوم، دا میاشت چې یو میاشت راشي بل لاړه شي، دا زمانه چې دی الله رب العزت اړی را اړی، یعنی خالق الله تعالی دی، خالق الله رب العزت دی. نو زمانې ته چې څوک کنزل کوي لکه الله رب العزت حدیث کې راځي، دا ماته تکلیف رسوي چې لکه الله ته چې کنزل کوي، نو دومره یو عظیمه ګناه ده. باید چې دی مونږ د دې شیونو نه ځان وساتو. دا د هغه جاهلیت هغه عقیدې دي چې تر اوسه پورې په خلکو کې پاتې. دا خو زمونږ عام دغه دی که نه چې دا ورځ ډېره منحوسه وه، ماته دا تکلیف را ورسېده، دا میاشت ډېره خراب تېره شوه. نو دا زمونږ مطلب دی چې عامې خبرې دي، مونږ دې نه بې علمه یو. حتی چې نبی صلی الله علیه وسلم دا وایي چې دا د شرک عمل دی. الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته یو کار دپاره ځې، کار دپاره د اراده کړې ده، خو لیکن د هغه کار نه ته منع شوې. بلکل په دې وجه چې یاره دا د سفر میاشت ده، یا مثلا داسې نوره بدفالدي ونیوله، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من ردت فطیرته عن حاجته فقد اشرک. څوک چې وایي د یو حاجت نه یو ضرورت نه یعنی یو کار دپاره روان دی، خو لیکن په دې وجه منع شو چې یاره په زمانه بدفالي ونیوله، یا چې دی په یو شي باندې بدفالي ونیوله، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه انسان چې دی شرک وکړو، نو دې ته د شرک عمل نبی صلی الله علیه وسلم ویلی دی. او په دې باندې لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل، یو خو د شرک عمل دی، بل دا چې الله ربالعزت په دې باندې ډېر زیات خفه کېږي، او الله فرمایي چې ماته په دې باندې تکلیف رسېږي. تکلیف رسي. شیخ صاحب، یو واقعه په دې کې بله شوې ده چې په دې کې دا خلک چوری شي، چوری داسې استادۍ ده دی دغه نه، او هغه دا وایي چې په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم اول پیر ناجوړه شوی او بیا ښه شوی هم په دې میاشت کې په شروع کې، نو په دې مناسبت سره د خوشحالۍ د وجې نه هغه چوری شي، نو دا واقعه ټیک ده؟ ګوره یاره صحاب کرام نه ثبوت شته چې هغو دا عمل کړی؟ نبی صلی الله علیه وسلم کم مرض چې و هغه په سفر کې شروع شوی. صحیح ده. یعنی مطلب دا دی چې په دې میاشت کې داسې واقعات هم شوي دي، یو څو واقعات چې هغه ډېر تکلیف ده واقعات دي. په هغې کې یو دا چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې مریض شوی. صحیح. هغه مریضي چې په هغې نه بیا نبی صلی الله علیه وسلم بیا نه دی ښه شوی. صحیح. بیا وفات شوی دی، په ربیع الاول کې نبی صلی الله علیه وسلم بیا وفات شوی دی. صحیح. خو د دې معنی دا نه ده چې یاره مونږ په دې باندې بدفالي ونیسو. صحیح. نور داسې واقعات په دې میاشت کې شوي دي، مثلا هغه واقعه د رجیع، واقعه د رجیع چې هغې کې یو څه د قبیلې خلک راله، او نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې مونږ سره صحابه ولیږه چې هغې نه مونږ دین یاد کړو. نبی صلی الله علیه وسلم لس کسان چې دی ولیږل ورسله، په بعضو روایتو کې شپږ راځي، بعضو کې چې دی لس راځي. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورسره ولیږل،
نو چې هغه ولېږل نو هغه خلک یې محاصره کړه هغه صحابه او حزیل قبیله وه نو محاصره یې کړه چې کله محاصره کړه نو هغې ورته تمه ورکړه چې مونږ تاسو ته څه تکلیف نه رسوو بس تاسو ځان تسلیم کړئ نو په دې کې درې صحابو چې دی هغه هغې ځان تسلیم کړو او هغه درې وویل چې نه مونږ چې دی په دې یقین نه لرو هغوی ورسره وجنګېده تر دې پورې چې هغې شهید شو هغه درې کسانو کې چې دی خبیب رضی الله عنهم وو خبیب رضی الله عنه بیا بوتلو او مکې ته مکه کې بیا چې دی په خلکو خرڅ کړو او هغې چې دی بیا راونیولو او ډېر په وحشت سره یې چې دی هغه ووجلو مکې نه چې دی هغه بار کړو خبیب رضی الله عنه وویستو د مکې نه بهر دې دپاره چې هغه قتل کړي نو کله چې وویستو حدود د حرم نه هغې به هم چې دی د حرم عزت به یې ساتلو یعنی په حرم کې دنت نه یې ونه وجلو حرم نه یې بهر وویستو نو هلته یې چې وویستو نو دې دپاره چې وی وژنې خلک راغونډي نو خدای کې خبیب رضی الله عنه ورته وفرمایل چې ماته لږ وخت راکوئ چې زه یو دوه رکاته مونځ وکړمه نو خبیب رضی الله عنه چې دی هغه دوه رکاته مونځ وکړو او د مانځه نه وروسته دې خلکو ته یې مخ راوګرځو او دا یې وویل چې که چېرته ما سره د دې خبرې ویره نه وې چې یاره تاسو به دا ګمان وکړئ چې دا سړی د مرګ نه یېرېدلی نو ما به ډېر اوږده مونځونه الله ته کړی یعنې آخري وخت یې وکړه نه خو لیکن ما زما په زړه کې دا خبره راغله چې یاره تاسو به دا ګمان وکړئ چې دا سړی د مرګ نه یېرېدلی په دې وجه ما مختصر مونځ وکړو مونځ یې وکړو بیا چې دی دې قریشو هغه وتړلو او هغه چې دی ټوټه ټوټه دا یو اندام یې ورله کټ کو او وښې ته نښلولې ډېر په وحشت سره په دغه وخت کې خبیب رضی الله عنه چې دی یو څو ابیات وایي هغه مشهور ابیات دي هغه فرمایي چې ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله مصرعي وذاك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلب ممزع خبیب رضی الله عنه فرمایي چې ولست ابالي حين اقتل مسلما دا وخت یې نشلولې په دغه وخت کې خبیب رضی الله عنه فرمایي چې وایي زما څه پروا نشته دی وایي چې تاسو زما دا غوښې شلوئ او مرګ او بیا چې دی تاسو ما وژنئ او قتل کوئ مې زما پروا نشته هر طرف مې چې تاسو ما غورځوئ ومې غورځوئ على اي شق كان لله مصرع وذاك في ذات الاله وان يشاء الله خبیب رضی الله عنه فرمایي که چېرته دا زه چې دی د خپل د نفس د الله په د رضا د پړه وړاندې کوم او که د الله رضا وي نو زما په دې ټوټه ټوټه بدن کې به الله برکت واشي نو هغه یې نیولې و او ډېر په وحشت سره داسې یو اندام یې د هغې نه بېلو غوښې ته نښلولی او ډېر په وحشت سره یې چې دی هغه شهید کړو مقصد غرض دا دی چې په دې میاشت کې دردناکې واقعې شوي دي خو د دې نه به مونږ دا نه کوو چې یاره دې نه مونږ نحوست واخلو نه یعنی دا کار چې دی صحابه نه دی کړی چېرته او نبی صلی الله علیه وسلم د دینه منع کړی دی شیخ صاحب که ستاسو خوښه لږه دمه به وکړو خوږو کتونکو لږه دمه کوو انشاءالله واپس زر راځو خوږو کتونکو د دمې نه پس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی ویم شیخ صاحب ناست دی نو راځئ چې پوښتنې تجاري وساتو شیخ صاحب په دې میاشت کې څه داسې بله واقعه شته د سفر په میاشت کې درناکه په دې میاشت کې عمدغه درجې دا واقعې چې مونږ بیان کړه عمدې ورځو کې یعنی عمدغه میاشت وه عمدغه ورځو کې تقریبا یو بله عمدغه شانتي دې تقریبا واقعه وشوه چې هغه د نجد ناسه خلک راغلي وو ابو عامر په قیادت باندې صحیح نو هغې چې دی نبی صلی الله علیه وسلم ته هدیه راوړې وه نبی صلی الله علیه وسلم چې دی هغې ته هدیه وړاندې کړه نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې زه د کافر نه هدیه نه اخلم د مشرک نه هدیه نه اخلم نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل که چېرته ته غواړې اسلام راوړه زه به ستا هدیه قبول کړم خو لیکن هغه اسلام رانه وړو بیا چې دی دغه ابو عامر دی نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې ستاسو دا دین ښکلی دین دی تاسو ما سره څه صحابه ولېږئ چې هغه زموږ قبیلې ته راشي او هغې ته چې دی دین وښي نو نبی صلی الله علیه وسلم سره د دې خبرې ویره وه چې یاره د نجد خلک به دې خلکو سره غدر وکړي هغه ورته ویل ګوره زه په دې یېرېږم هسې نه چې دې خلکو سره بیا غدر وشي ابو عامر وویل چې نه زه به ژوندی یم او غدر به کېږي زه چې دی د هغې نه دفاع کوم نو ابو عامر وویل چې زه به د دې نه دفاع کوم دا خلک چې کله لاړه یو ځای کې نو یو ځای کې شپه وه نو دغه اویا قاریان واقعیتونه اویا قاریان واقعه نبی صلی الله علیه وسلم اویا تنه قاریان ورسره ولېږل یعنی د صحابو کې هغه کوم چې قاریان او چا سره چې علم وو یعنی بهترین خلک چې کوم هغه ورسره ولېږل بهترین سرمانه یې ورته ولېږل اویا تنه صحابه
نوال ته یوځای کې شپه وه نو هغې چې دی بیا ابو عامر د طفیل په نوم باندې یو کس و هغې ته هم د دې غالبا تره زوی و د دې ابو عامر نو هغې ته چې دی خط یوړو چې یاره دا د نبی صلی الله علیه وسلم خط دی چې تاسو مطلب اسلام راوړئ هغې د خط د کتو نه خط یې ونه کتو کتو نه مخکې مخکې چې دی خلکو ته اشاره وکړه او هغې چې دی شهید کړو هغه صحابي شهید کړو او دغه وخت کې چې دی هغه دا خبره وکړه چې فزت و رب الکعبه کله چې ولګېدو په نیزه باندې د صحابي دا وفرمایل چې فزت و رب الکعبه زما دې په الله باندې قسم د کعبې په رب باندې قسم چې زه اوس کامیاب شوم نو هغه شهید کړو بیا چې دی دا صحابه هغه محاصره کړه اویا تنه صحابه اویا تنه صحابه دا یې محاصره کړه او هغې چې دی هلته ټول په شهادت باندې ورسول نو دا دردناک واقعه هم چې دی په دې میاشت کې شوې ده شیخ صاحب یو بل سوال دا دی چې د دې روډونو په غاړه باندې دا کسان ناسي او پالونه ګوري او دغسې توتیانې کینولي هغه سلی پاپیر اوچتوي نو دا خاص کر زموږ د نوجوان نسل په دې کې ډېر زیات مبتلا دی اخته دی پکې نو دا دغه باره کې خبره وکړي وضاحت وکړي یعنی دا د افسوس خبره ده یعنی زمونږ یعنی افسوس خبره ده چې یعنی د نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې اوسه پورې دی حتی جهل پاتې دی یعنی یو مرغۍ مثلا یو طوطي ته په هغې باندې خپله هغه قسمت ګورې الله رب العزت فرمایي چې قل لا یعلم من فی الارض من فی السماوات و من فی الارض الغیب الا الله په اسمان کې که څوک دی یا په ځمکه کې څوک دی هیڅوک په غیب باندې نه پوهیږي الا الله مګر یو الله پوهیږي ګوره په اسمان کې فرشتې دي په ځمکه کې انبیا شته دي نو الله رب العزت فرمایي چې هیڅوک په دې کې نه پوهیږي نو یو مرغۍ ته په هغې باندې دا عقیده لرې چې یاره دا به زما قسمت وګوري دا چې دی هغه یو کس چې دی په پنجره کې بنده کړې ده دی خپله دومره قسمت نه لري په پنجره کې بنده کړې نو دا به ستا قسمت څه دغه معلوم کړي یعنې دا د جهل علامه ده نبی صلی الله علیه وسلم چې دی دغه همدې وجې نه خپل امت چې دی منې کړی دی چیرې په د سفر یعنی فعال باندې نه ګورې منې کړی دی دا فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم چې من اتا کاهنا او عرافا فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم سوق چې یو کاهن تراشی یا عراف تراشی هغه عراف چې سوق ورته مثلا د مستقبل خبرې خې چې تا سره بدا کی تا سره بدا کی خې د غیب خبرې ورته بیانې نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه انسان دا دې چې دی د نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم قرآن نازل شوی په هغې باندې کفر وکړو دا چې ته انسان ته راشې به مرغۍ چې دی نو هغه خو د هغې نه چې دی کمزوری شی دی نو هغه به تا ته څه وښایي چې یو انسان ته ته راشې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه تا ته ستا د قسمت خبرې ښایي ستا د غیبو خبرې تا ته بیانوي یا د مستقبل خبرې تا ته بیانوي یا لاس ګوري لاس وکړي دونه ودونه دي ستا به دونه ودونه کېږي بلکل نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فقد کفر بما انزل علی محمد دې چې دی کفر وکړو او بل ځای کې نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې څوک راشي همدغه شان ته یو عراف ته چې دا غیبي خبرې کوي چې یاره تا سره به دا کېږي تا سره به هغه کېږي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څلوېښت ورځې الله رب العزت د دغه انسان لمونځ چې دی نه قبل دی صحیح ده شیخ صاحب زموږ په دې معاشره کې دا هم ډېره زیاته مشهوره ده که نه د کارغه آواز وکي کینی کور ته مخامخ نو وایي چې یاره مېلمه به راځي یا دغسې سترګه چې رپېږي نو که ښه سترګه ورپېږي څه د خیر خبر به راځي که ګس وتر ورپېږي نو د شر دغه به راځي خبر او بیا دا ډېره مشهوره ده په دې کلو کې په غرونو کې خاص کر بګه وه ورته وایي د ګیدړې یو قسم دی هغه چې کله د شپې آواز وباسي نو خلک وایي چې یاره سبا به الله دې خیر کړي څه غم شوی دی یا به سبا څه غم کېږي نو د دې څه حیثیت شته دا بس ما هغه عادت دی د جاهلیت د دور او دا هغه عادات او اشکال دي څوک په یو طریقه باندې بدفعلي نیسي څوک په بل طریقه باندې بدفعلي نیسي نو دا ټول چې دی په شریعت کې د دې هیڅ قسم د حیثیت نشته شریعت چې دی مونږ د دې شیونو منې کړي یو او نبی صلی الله علیه وسلم لکه تیر حدیث ما تاسو ته بیان کړو چې نبی صلی الله علیه وسلم دې عمل ته چې دی د شرک عمل دی چې څوک داسې بدفعلي نیسي او په هغه بدفعلي باندې چې دی هغه خپل کار چې دی بیا مخکې نه بوزي نو نبی صلی الله علیه وسلم یعنی پیشو تیر شوی نه وس زنه زما دغه عادت به چې دی مشرکینو کې وو کور نه به چې ووته تور سپه به ولیدو وای زما کار نه کی کور نه به چې ووته چرته کارغه به په نظر رالو وای زما کار نه کی واپس به شو دا غزینه ټول هغه د جاهلیت عادت یا دا د کنه چې کوتره پریدي یا د سیم مارغه کنه که خی تر تلاله سفر بکوم که غستر تلاله سفر بکوم یا یو کس دا شي راشي چې هغه انسان کس خوخ نه
نو وزنن سفر نه کوم یا دا کار نه کوم زما مطلب دا چې د خړې سرګو بد تیر شو. او نبی صلی الله علیه وسلم دې نه فر منه کړی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا عدو ولا طیره. چې نه چې دې طیره یعنی بدفعلی نشته دی. بدفعلی چې په هر شي نیسي، مثلا څوک چې دې په کارغه باندې نیسي، څوک په پیشو باندې نیسي، څوک په سپي باندې نیسي، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا بدفعلی په اسلام کې نشته دی. او خاص کر دا دغه ورته وایي ګونګی په پښتو کې، اولو ته پردو کې ګونګی ته په پښتو کې وایي، د دې اواز به ډېر زیات منحوس سپیره ګڼلی کېده. بلکل. او دا چې دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ولا هامه، یعنی دغه همدغه ګونګی اواز مثلا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا په اسلام کې نشته دی، یعنی دې ته نبی صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی وو او په سختۍ منع کړی وو. نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې دا د شرک عمل دی. شرک عمل دی. شیخ صاحب یو بل پوښتنه دا ده چې دا خسنې ول څنګه دي؟ خسنې مطلب دی چې پچی چی اچي، تاسو ته دې پته وي؟ هغې نه خو خیر هغه یعنی یو شي کې قرعه اچول، قرعه نو دا قرعه اچول دي کې شریعت مونږ دینه نه یو منع کړی. حتی چې نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله سفر ته تلو نو د خپلو بیبیانو په منځ کې به چې دی قرعه اچوله، د چا قرعه به چې ووتله خسنه، نو هغه به نبی صلی الله علیه وسلم سره په سفر کې ملګری کېدله. صحیح ده. ټیک ده. شیخ صاحب، دا خو بدفعلی نیولو چې په اسلام کې منع ده، بلکې شرک دی، یا څوک د یو کانه راوګرځي د څه بدفعلی نیولو په وجه، خو نیک پال نیول په اسلام کې دې ته څه حیثیت حاصل دی؟ نیک پال نیول دا چې دی مرغوب دی په اسلام کې، یعنی مونږ نبی صلی الله علیه وسلم مونږ ته رغبت راکړی دی چې یاره تاسو ښه ګمان ساتئ همیشه. همدې وجه نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا عند حسن ظنی بی، یعنی بنده چې په ما باندې ښه ګمان لري، الله رب العزت فرمایي چې همدغه شانتې معامله به هغې سره کوم. ته په الله باندې ښه ګمان ساتي، الله به تا سره ښه کوي. او که چېرته ته په الله باندې بد ګمان ساتي، نو ما هغه شانتې معامله به الله تا سره کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي نه انا عند ظن عبدي بي. او نبی صلی الله علیه وسلم عادت داو چې حدیث کې راځي یحب الفال، هغه به نبی صلی الله علیه وسلم به چې دی یعنی نیک فال به هغه خوښو، یعنی چې نیک فال معنا دا چې تا هغه کار ته هڅې، یعنی تا کې حرکت راولي. دا نه چې ته مثلا فال نیسې او کار نه چې دی منع کېږي، نو نبی صلی الله علیه وسلم به دا شی خوښو. یا چې چېرته مثلا چا به یو خبره ښه خبره وکړه، نو نبی صلی الله علیه وسلم به چې دی په هغې باندې ښه ګمان کوه. یا مثلا چېرته د چا نوم به واورېدو، نوم به چې دی ښه، نو په هغې باندې به چې دی ښه ګمان کوه، نیک فال به ترې نیوه. نو د دې وجه دا چې دی په اسلام کې مرغوب عمل دی، دې ته اسلام چې دی رغبت ورکړی دی. رغبت ورکړی دی. شیخ صاحب، دې باره کې هغه صلح حدیبیه کې هغه واقعه هم مشهوره ده، سهیل رضی الله عنه، زه غواړم چې کتونکو ته لږ دې وضاحت وشي. بلکل. هغه صلح حدیبیه خو هغه واقعه تاسو ته معلومه وه چې نبی صلی الله علیه وسلم عمرې ته تللی و، او بیا چې کله مکې ته قریب ورسېدو نو هغه مکې خلکو جواب ولېږلو چې دننه به نه راځي، مکې ته به نه راځي، مونږ تا نه پرېږدو. نو په دې وخت کې چې دی نبی صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه ولېږلو د خبرو اترو دپاره، نو هغه هلته ورغلو قریشو ته، ځکه چې عثمان رضی الله عنه به خلکو عزت کوه، د هغې عزت به یې ساتلو. نو نبی صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه ولېږلو چې ته ورشه دې قریشو ته ووایه چې مونږ جنګ ته نه یو راغلي، ګوره مونږ د احرام جامع اچولي دي، مونږ عمره کوو، واپس ځو. نو عثمان رضی الله عنه لاړو هلته خبرو اترو دپاره لاړو. نو چې هلته لاړو نو عثمان رضی الله عنه هلته ایسار شو. دلته چا غلط جواب راورسو چې نبی صلی الله علیه وسلم ته چې یاره عثمان رضی الله عنه هغه قتل کړی شو، هغه شهید کړی شو، نو نبی صلی الله علیه وسلم دا صحابه راغونډ کړه او ټولو مشترکه دا فیصله وکړه چې یاره مونږ به جنګیږو تر دې پورې چې مونږ به د عثمان بدله به اخلو، او بیعت یې وکړو په دې باندې. هغې ته بیعت الرضوان ویلې کېږي، د ونې لاندې وو، او نبی صلی الله علیه وسلم په لاس باندې ټولو بیعت وکړو. ټولو چې دی بیعت وکړو، صحابه چې کوم ورسره وو، بیا نبی صلی الله علیه وسلم خپل لاس د هغې په لاس باندې کېښودو، دا یې وفرمایل چې دا د عثمان د طرف نه. نو نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه چې دی بیعت وکړو په دې خبره چې مونږ به د عثمان رضی الله عنه بدله اخلو. بیا هغوی ته دا پته ولګېده چې یاره دا خبره دروغ وه. نو په دې کې بیا خبرې اترې جاري وي، نو د مشرکینو د طرف نه به کسان راتلل، نبی صلی الله علیه وسلم سره به یې خبرې کولې، عروه رالو د هغوی د طرف نه، بیا نور کسان راله د قریشو د طرف نه، بیا چې دی سهیل رالو، لکه کوم واقع کوم ته چې تاسو اشاره وکړه، نو دا سهیل رالو. نو نبی صلی الله علیه وسلم چې هغه ولیدو، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سهل امرکم، ستاسو کار چې دی اسانه شو، هغه نوم نه چې دی نیک فال واغستو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سهل امرکم. ښه، یو د مزې خبره په دې کې دا چې هغه سهیل چې دی هغه وخت کې نه مسلمان،
نو دغه سهیل چې دی نبی صلی الله علیه وسلم سره هغه اتفاق ولیکل، یو بل سره یو خبرې ته یعنی اتفاق ته ورسېدل، بیا هغه لیکل. نو په هغې بندونو کې یو بند دا و چې مشرکین نو که څوک مسلمان شو مسلمانان به تاسو واپس هغه به تاسو مونږ ته واپس راکوئ، او که چېرته مسلمان چې دی کافر شي مونږ به هغه تاسو ته نه واپس کوو. دا یعنی ډېر داسې ناقابل په دې باندې صحابو چې ډېر زیات حتی چې عمر رضی الله عنه ډېر سخت خبرې وکړې، نبی صلی الله علیه وسلم ته یې فرمایل چې یا رسول الله، آیا مونږ په حقه یو که نه یو؟ آیا ته د الله په حقه رسول یې که نه؟ بلکل. نو هغې ورته وویل چې مونږ په حقه یو، زه د الله رسول یمه. نو عمر رضی الله عنه ورته وفرمایل چې فلیمه ولې چې دی مونږ په اسلام کښې چې داسې بزدلي کوو او اختیارو؟ نو داسې الفاظ نبی عمر رضی الله عنه دا خبره وکړه. بیا هم چې دی تسلیح نه شوه، بیا چې دی ابوبکر ته لاړو، ابوبکر ته یې هم دا خبره کوله. بهرحال اتفاق وشو په دې خبره باندې چې د قریشو نه یعنې د کافرانو نه که څوک مسلمان شو او ستاسو طرف ته راغله نو تاسو به مونږ ته هغه واپس کوئ، خو لیکن که مسلمان کافر شي هغه به مونږ تاسو ته نه واپس کوو. په دغه دوران کې ابو جندل هغه راغله، ابو جندل تړلی شوی و. ابو جندل د څوک دی؟ همدغه څوک چې اتفاق کوي ورسره، د سهیل زوی دی، د دې سهیل زوی دی. هغه راغلو چې کله راورسېدو نو تړلی شوی په منډه منډه بیچاره راغلو، هغه دغه نه ځان خلاص کړی دی په مشکل باندې لی ځان خلاص کړی، او دلته نبی صلی الله علیه وسلم ته ځان راورسو، او نبی صلی الله علیه وسلم ته چې یاره دی به اوس ماته پناه راکړي. نو دغه وخت کې سهیل ورته فرمایي چې دا زمونږ هغه اولنۍ دغه دی مطالبه ده چې مونږ تا دا مطالبه کوو چې دا اوس مونږ ته واپس کړه. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې نه، دا اوس ماته پرېږده، اوسه پورې مونږ لیکل لا نه دي کړي، صحیح ده خبرې اترې جاري لیکل هم لا نه دي کړي، دستخط لا نه دی شوی، خبرې اترې جاري دي، دا سړی مونږ ته پرېږدي. هغې ورته وویل چې نه، دا به ته واپس کوې. بیا چې دی نبی صلی الله علیه وسلم چې دی هغه واپس کړو. نو بیا هغه واقعه مشهوره ده چې بیا هغه لاړو یو طرف ته، او قریش و کم قافله به تیرېده یا څوک به چېرته تجارت دی به په هغې باندې حمله کوله. اخره کې دا قریش مجبوره شو، دا وویل چې دا بند تاسو کټ کوي، او چې څوک کافرانو نه مسلمان کېږي هغه تاسو ځان سره اخلي. صحیح ده. نو مقصد دا دی چې هغه خبرې ته راځو که نه، چې کله یعنې نبی علیه السلام نیک پهلوني و، د هغه دا نوم نه هلته شرایط څومره زیات و، خو د هغې بیا نتایج مونږ وکاته، ولې چې نبی علیه السلام د هغه وخت کې نیک پال چې کومه دې داغې نه نیولی. نبی صلی الله علیه وسلم چې دی یعنی دا خبره هسې تذکیر دپاره چې په دې میاشت کې ګوره نبی صلی الله علیه وسلم هیڅ قسم ته بدفعالي به نه نیوله. ګوره چې په دې میاشت کې غزوه یعنی غزوه الابوا چې په اسلام کې ټوله اولنۍ غزوه ده، حتی چې د بدر نه هغه مخکې شوې ده، یعنی په اسلام کې ټوله اولنۍ غزه هغه د ابوا غزه ده، هغه د سفر په میاشت کې شوې ده. همدغه رنګ فتح خیبر هغه چې دی د همدغه سفر په میاشت کې د خیبر چې دی فتح شوی و، نبی صلی الله علیه وسلم به چې دی په دې میاشت کې خپله به هم جهاد ته وتلو، او سری به هم لېږلې ډېر شی سری هم په دې میاشت کې هغه شوي دي. نو په دې میاشت کې هېڅ قسم ته نحوست نشته دی. شیخ صاحب مختصر جواب، زموږ وخت د پروګرام ختم شوی دی. که څوک بدفعالي وکړي نو د دې څه کفاره څه ده، او د دې حل لاره څه ده چې د دې نه موږ بچ شو؟ یعنی کفاره خو دا چې اول ټول نه مخکې باید مونږ استغفار وغواړو، ځکه لکه ما تاسو ته مخکې ویل چې یعنی دا وړه ګناه نه ده، ډېره غټه ګناه ده، ځکه چې نبی صلی الله علیه الله رب العزت فرمایي چې ماته په دې باندې تکلیف رسیږي په دې بدفعالۍ نیولو باندې، او خصوصا په زمانه چې څوک بدفعالي نیسي او زمانې ته بدرد وایي په دې باندې الله رب العزت فرمایي چې ماته تکلیف رسیږي. نو اول دا چې مونږ باید الله ته توبه وباس، فوراً استغفار وغواړو د الله نه. او دویم دا چې مونږ ته دعا نبی صلی الله علیه وسلم، نبی صلی الله علیه وسلم ته صحابه پوښتنه کوي چې یا رسول الله، نو د دې څه کفاره څه ده بیا که څوک داسې بدفعالي وکړي؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا دعا دې کوي چې اللهم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک، دا د دې کفاره ده. صحیح ده. شیخ صاحب ډېره مننه، الله دې ستاسو په ژوند کې برکت واچوي، تاسو مونږ له یو ټایم راکړو، بارک الله فیکم، جزاکم الله خیر. خوږو کتونکو، دا و فضیلت الشیخ احمد ابو حماد صاحب چې مونږ ته په ډېر ښه انداز باندې د سفر د میاشتې کومه واقعګانې هغه بیان کړې، او په دې کې کومه نحوست چې خلک ګوري هغه هم راته بیان کړي چې په دې کې هېڅ نحوست نشته. که په کومه میاشت کې نحوست وې نو هغه به د ربیع الاول په میاشت کې ولې چې په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، دغسې کومه د ذوالحجې میاشت وه په هغې کې به وې،
ولی چې په دې کې د حضرت عثمان رضی الله عنه یو غټه واقعه چې هغه د هغه شهادت دی په هغې کې والله نهوست ایښودی الله په هیڅ شي کې نهوست نه دی ایښودی په یو ځای کې نه دی ایښودی دغسې برکتي زګینه او برکتي میاشتې او د حرمت والا میاشتې خو الله تعالی پیدا کړي دي د دې پروګرام مقصد دا دی چې تاسو ته موږ هغه عامې خبرې وړاندې کړو چې مطلب دی تاسو ته بې خبره یو ډېرې اهمې او ضروري دي نو د نورو پښتنو لپاره که تاسو پوښتنې کوئ نو په سکرین باندې زموږ نمبر چلیږي تر بل پروګرام پورې خپل کوربه ګل رحمان ته اجازه ورکړئ د الله په امان.